أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحیم. کلاس د سی پلس پلس شروع دی. په هغې کې مونږه کنډیشنل سټیټمنټ شروع کړي دي او په کنډیشنل سټیټمنټ کې مونږه دوه قسمه کنډیشنل سټیټمنټ ویلي، یو ته اف سټیټمنټ وایي، یو ته اف ایل سټیټمنټ وایي. او نن به مونږه ډسکس کوو دی نیسټډ اف ایل سټرکچر. کله چې په when an if else statement is placed another if else statement, it is called nested if else statement. کله چې په یو if else statement کې دنه بار بار یا بل دو پیری یا دوه سیوا یا درې پیری if else statement را دننه شي، نو د دې نه nested if else statement چې دی هغه جوړ شي. د دې طریقه کار داسې دی چې موږ if یو کنډیشن ولیکو، که پرس کا یو کس دی چې د هغه نمبر یې د 300 نه سیوا وي، نو سټیټمنټ ته وایي چې دا پاس دی. که فرض کا د هغه نمبر یې د 200 نه سیوا وي، د 250 نه سیوا وي، نو ته وایي چې دا که فرض کا د 300 نه سیوا وي، نو ته وایي چې دا ویری ګوډ دی. که فرض کا د 250 نه سیوا وي، ته وایي چې دا ګوډ دی. که فرض کا د 200 نه سیوا وي، ته وایي چې دا پاس دی. ایلس که د دې ټولو نه پکته وي، نو بیا وایي چې دا فیل دی. نو په دې کې په دې نور ګوره اولنی کوم دغه چې ما تاسو ته اف سټیټمنټ چې ما تاسو ته کړی و، باقي صرف یو کنډیشن و چې که پرس که داسې کاري، نو ته به دا سټیټمنټ ایګزیکیوټ کړې او بیا ورسره بله خبره نه وه چې که داسې نه وي، نو بیا به ته څه کوې. نو کمپیوټر به په ځای ودرېدو، په خپله به نه تو، ځکه چې هغه ته انسټرکشن دونه میلاو شي چې که چېرته کې دا علامات د دې نه غټي یا وړوکې ته داسې وکړه، که نه نو سمه کوه. بیا اف ایل سټیټمنټ داسې وشو چې که فرض که دا یو کار داسې نو ته دا وکړه، او که داسې نو ته دا وکړه، نو د هغې نه جوړ شو ایلس اف یا اف ایل سټیټمنټ لیکلی کېږي داسې ایلس اف. دغه شانتي په ننني کلاس کې زموږ سره اپشن دا دي چې که فرض که یو کنډیشن وي، نو د هغې نه بعد سټیټمنټ دی، بیا بل کنډیشن، بیا سټیټمنټ، بیا بل کنډیشن او بیا سټیټمنټ. او که داسې نه وي، نو بیا هیڅ هم نو، یا که داسې نه وي، نو بیا دا وکړه. لکه مطلب دا دی چې د یو نه ډېر کنډیشنز چې دي، نو په دې کې راځي. لکه نو دې ته ویل کېږي د نیسټډ اف ایلس سټرکچر ورته ویل کېږي چې کله په یو اف ایل سټیټمنټ کې ډېر اف ایل سټیټمنټ را دننه شي، نو د هغې نه جوړ شي د نیسټډ اف ایل سټرکچر. د نیسټډ اف ایل سټرکچر څه ته ویل کېږي؟ په زه راځئ چې زه تاسو ته پروګرامینګ اگزامپل وکړم، تاسو به په پروګرام باندې بیا ښه پوه شئ. انټیجر ویریبل زمونږ واغستو a فار ایگزامپل، او مونږ کمپیوټر وایي چې سی آوټ enter your marks CNA. اوس په دې کې کنډیشنز دي چې if A is greater than or equal to 400، وایي دا کمی نمبرې چې دي که داسې وایي یا برابري د 400، نو ته څه ووایه، موږ ته په سکرین باندې شو که چې very good for example. بیا else if که چېرته کې دا a چې دی، د a کې چې کوم مارکس پراته دي، که دا سیوای یا برابري د 350، نو ته په سکرین باندې څه ډسپلی کا؟ ها، نو ته په سکرین باندې څه ډسپلی کا؟ په سکرین ډسپلی که چې ګوډ. بیا ایلس اف که دا ا چې دی دا سیوای یا برابري د 300، نو ته بیا په سکرین باندې څه ډسپلی کا؟ چې پاس. خو ایلس که د دې ټولو نه علاوه یې په کته یي، نو ته بیا په سکرین باندې ډسپلی کا، یو آوټپوټ سکرین نه کا، او باقي ووایه چې
پیل چې دا سټوډنټ چې دی دا پیل دی او ګیټ سی ایچ دا پروګرامینګ اگزامپل شو. دا زموږ سره یو اف سټیټمنټ شو، بیا یو بل اف ال سټیټمنټ شو، بیا بل اف ال سټیټمنټ شو. نو دې نه موږ سره جوړ شو نیسټډ اف ال سټیټمنټ چې د دوو نه پکې سیوا چې دي کنډیشن دي. تاسو دا کمپایل کړئ، نیسټډ یې نوم شو، کمپایل لاګ ایرر 0 ایگزیکیوټ رن. اوس انټر یور مارکس. که دا مارکس چې څه ورکم کمپیوټر څه وایي ویری ګډ. که چېرته کې دا مارکس زه 350 ورکم کمپیوټر څه وایي ګډ. که چېرته کې دا مارکس زه 200 ورکم کمپیوټر څه وایي فیل. نو دا زموږ سره چې دی دې ته ویل کېږي د نیسټډ اف ال سټیټمنټ. د نیسټډ اف ال سټیټمنټ تاسو په دې باندې پریکټس وکړئ. په کوم ځای باندې نه پوهېدئ بیا زمانه تاسو په ګروپ کې هم کوېسچن کولی شئ، خو کوېسچن داسې ټایم کوئ چې لیکچر دغه ټایم نه وي